السلام علیکم دوستانو، څنګه یاست؟ خیرات جوړ یاست؟ یو ملګری پوښتنه کړې ده چې کور فارمینګ والا وي، زما سره زر کماده دا هغه دوې هګۍ کړې دي، خو اوس هګۍ نه کوي او نر یې مړ سو، اوس مې بل نر ور اخیستی دی. نو دا زر چې کله هګۍ کوي په دې والا او ګرده به انشاءالله زه په ویډیو کې درته وایم. ویډیو تر اخره وګورئ، چینل سره سبسکرایب کړئ. دوستو، ایک بھائی نے پوچھا ہے چکور فارمنگ والا کہ ہمارا جو چکور مادی اس نے دو انڈے دیا ہے اور فی الحال اور نہیں دیا ہے، اور اس کا نر چکور جو تھا وہ مر گیا، ابھی ہم نے اور چکور لے لیا، تو اس کے بارے میں انشاءاللہ میں پورا ڈیٹیل بتاؤں گا، ویڈیو آخر تک دیکھنا. اس نے کمنٹ کیا ہے اور کمنٹ میں اس کا جواب پورا نہیں دے سکتا ہوں کیونکہ بڑا ڈیٹیل ہے، تو اس لیے ویڈیو بنانا پڑے گا اور آپ شاید اور بھائی کبھی ضرورت ہو. دوستان، اول چکل زرک نر مادی، مطلب دا مادی چکل آگئی کی دا دا نر سر ند تڑلی، چکا مخا با دا دے سر نری بیا با دا آگئی کی چاگه کراسنگو کی، مطلب بیا با دا آگئی کی، او که نر نی اور سر یا کراسنگ نی نو دا آگئی نکی، آغا خبر نده. مطلب لکه چرګه چې په کور کې ولاړ وي نرنی ورسره خو دی هګۍ کوي، او که نر ورسره وي بیا د هغه هګۍ چې دي بیا په هغه کې بچیان راځي چې نر ورسره وي، صحیح سو؟ او که نر نه وي ورسره هغه هګۍ بیا هم کوي یا چرګه، خو مطلب هغه هګۍ پالتو دي، مطلب د خوراک دي، خو نور د چیچانو د بچیانو د بریډنګ د داسې نه دي. نو د زرکو هګۍ هم داسې دي که نر ورسره وي، مطلب کراسنګ یې کوي، بیا هغه هګۍ چې دي هغه د کار دي په هغه کې بچیان راځي، او که زرک نه وي ورسره بیا هم مادی هغه هګۍ کوي، هګۍ په دې باندې نه کوي چې مطلب نر ورسره دی یا نه، د داسې سره کار نه لري، صرف نر د دا دپاره دی چې کله مادی هګۍ کوي هغه مادی بیا مطلب تخمي ډکي، یعنی بیا بچیان په هغه کوي. نو اوس شاید په دې باندې ستاسو سر خلاص شوی، او دی وایي چې زما مادۍ چې کمې دي هغه دوې هګۍ کړې دي، اوس فلحال بندې دي، پروا نه کوي، هغه بېرته اشتاټېږي، خو هغه اولې سایې چې کړې دي دوې هګۍ چې تا جنا اخیستې دي هغه د زاړه زرک دي، هغه د هغه تخم دی، مطلب هغه د زاړه زرک سوله، ټیک سو؟ او نوی زرک چې تا اوس ور کراس کړي، اوس که د بل هګۍ وکړه دې مادۍ، بیا دا د دې نسل سو، د دې تخم سو، دا اوس نوی چې تا اخیستې دي، نو هغه مسله نه ده، بس د هغه زرکو سره جوړه که خپله بېرته اشتاټېږي. دا کله د هوا بدلون، د موسم بدلون لږ زیات کم راسي، دا وجه وکړي، یا کله کله مادۍ اشتاټ سي او دانه دوې درې هګۍ وکړي بیا بندې، کله شل شپې میاشت لا بندې سي، ولې موسم نه وي پر برابر، د هغه د وجه بېرته دوی اسټاپ سي، شاید بېرته اشتاټ سي. زموږ له هم داسې دي ځینې ځینې مادیانې شته. یه بایی نجو سوال پوچای که میرا پاس جو مادی اس نے دو انڈے دیا ہے اور فی الحال اور نہیں دے رہا ہے، بند کیے انڈے، اور اس کا نر چکور بھی مر گیا، تو بھائی جان وہ جو دو انڈے دیا ہے اس کا اگر آپ نے کراسنگ دیا ہے اسی چکور سے جو مر گیا، تو وہ اسی کا نسل کا ہے، وہ دو دانے، ٹھیک ہے، وہ اسی کا نسل کا ہے، اور باقی جو اور نر چکور آپ نے لیا ہے اس کے ساتھ جوڑا کیا ہے، اگر آئندہ مطلب اس نے انڈے دیا ہے اور اس نر چکور نے کراس کیا ہے مادی کو، تو آئندہ نسل اس چکور کا ہوگا، ٹھیک ہے. مطلب ابھی میرے پاس یہ مطلب مثال یہ ایک مادی ہے، ابھی یہ چکور کراس کر رہا ہے، ٹھیک ہے، جب یہ انڈے دیتا ہے تو اس چکور کا ہے، اگر اس نے ابھی کراس کیا تو میں نے دو دن بعد اور چکور اس کو چھوڑا، وہ آٹومیٹک جب اور چکور اس پر کراسنگ کرے گا تو اسی ٹیم سے اس چکور کا نسل ہوگا، یہ پرانا ختم ہو گیا، ٹھیک ہے. اور جب مادی انڈی اسٹاپ کر رہا ہے تو یہ شاید موسم کی وجہ سے ہو، یا اس کا کوئی مطلب اپنا مشکل ہے مادی کا، ٹھیک ہے، تو شاید واپس اسٹارٹ ہو جائے، مطلب انڈی اسٹارٹ کرے، مطلب یہ آتا ہے کبھی کبھی، میرے پاس بھی اس طرح بہت مادی فی الحال بھی ہے کہ مطلب ایک دو انڈے دیا ہے، آج سے تقریباً 10-15 دن ہوتا ہے پھر اسٹارٹ نہیں ہوا ہے، اس طرح ہوتا ہے، میش بھی رک جاتا ہے، ٹھیک ہے.
تو وہ مسئلہ نہیں ہے اس کا ٹینشن نہیں لینا جب اس پر موسم سیٹ ہو جائے اور اس کا مطلب خود جو طبیعت ہے اس کا سسٹم ہے اس کا وہ سیٹ ہو جائے انشاءاللہ خود بخود وہ اسٹارٹ ہو جائے گا وہ کسی کا ہاتھ میں نہیں ہے نہ آپ کے ہاتھ میں نہ میرے ہاتھ میں کہ کیوں بند ہو گیا اور کیوں اسٹارٹ ہو گیا یہ کسی کا ہاتھ میں نہیں ہے نہ ڈاکٹر نہ عام آدمی کسی کے بس کا کام یہ نہیں ہے یہ اس کا اپنا مرضی ہے جو انڈے دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے ٹھیک ہے اور بات یہ کہ مطلب اگر اس کے پاس نر نہ ہو مادی انڈے دیتا ہے تو اس میں پھر بچے نہیں ہوتا ہے انڈوں میں ٹھیک ہے اگر نر اس کے پاس ہے اس کو کراس کرتا ہے مادی کو تو جب وہ انڈے دیتا ہے پھر اس میں بچے ہوتا ہے اور بات رہی کہ مطلب اگر صرف مادی میرے پاس ہے نر نہیں ہے بالکل گھر میں تو یہ انڈے دیتا ہے یا نہیں کیوں نہیں دیتا ہے بالکل دیتا ہے جیسے کہ مرغی مطلب گھر میں ہر گھر میں شاید آپ کے گھر میں میرے گھر میں تو بہت پڑا ہے مطلب وہ مادی انڈے دیتا ہے نر ہو یا نہ ہو انڈے دیتا ہے ہم کھاتا ہے ٹھیک ہے اس کا بھی یہ طریقہ ہے چکور کا وہ انڈے دیتا ہے بالکل مطلب جتنے اس کا مرضی اس ٹائم تک وہ انڈے دیتا ہے اگر نر ہو یا نہ ہو لیکن نر صرف اس چیز کے لیے ضروری ہے کہ جیسے کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ یہ کراسنگ ہو گیا جب اس طریقے سے آپ کراس کریں گے تو پھر اس کا انڈوں میں بچے آتا ہے ٹھیک ہے پھر وہ بچے دیتا ہے اگر نر اس کے پاس نہ ہو پھر وہ انڈے خالی صرف کھانے کا ہے بچوں یا بریڈنگ کے لیے کوئی چیز کے لیے نہیں تو یہ انشاءاللہ آپ کا سوال کا جواب ہو گیا انشاءاللہ آپ خود سمجھ جائیں گے بہت شکریہ